أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله. دی آیت مبارکنا دے 135 نمبر آیت پورے شپږ احکامات د تدبیر د سیاست مدنی نا ذکر کئی. آئی کی اولنے امر د قتل خطا متعلق احکامات ذکر کئی. دی آیت مبارکه دا ما قبل سر ربط دا دی مخی منافقانو دری اقسام ذکر شول. پای کې د یو قسم منافقانو متعلق ذکر شولو دا قتل کوي، او د نور متعلق دا حکمو دا مقتلوي. دلته د مومن د قتل متعلق تذکرہ کوي. د یو مومن د شان سره خدا نه خایږي، دا خو کېدی نشي یو مومن دی بل مومن قصدن قتل کی. دا خو د یو مومن نه اړو ممکن دی نه. البته کچری د یو مسلمان نه بل مسلمان په خطا سره قتل شي نو داغي بیا څه حکم دی دا دی آیت مبارکه کی ذکر کئی. فرمائی وما کان لمؤمن ندی مناسب د یو مومن د پارا ان یقتل مؤمنا کہ قتل کی دے یو مومن لرا دا د مومن نا نشی کی دلے الا خطاءن البتا کچره په خطا سره نو داسې کې دیش لکه دې ډېر صورتونه مفسرین ذکر کړی دي. یو سړی په ښکار ډز کوي او پای باندې څوک مومن ولګي یا څوک نښه ولي او د قصد محض د نښې د ویشتلو وي او پای سره په خطا کې بل څوک ولګي یا فرمای څوک په ګاډي باندې څوک وي او وفات شي یا یو کس په چار ارتاو شي او د هغې د وجې نه هغه مړ شي یا یو کس څوک راکاږي او د هغې د وجې نه ارتاو شي او مړ شي نو یا یو مومن د جهاد په موقع باندې کافران ولی او داو په سب کې چرته مومن ولګي نو دا ټول صورتونه د قتل خطا دي. نو فرمای کچری د یو مومن نه مومن خطاً قتل شو
نو فرمای ومن قتل او چا چې قتل کو مؤمنا مؤمن لرا خطأ په خطا سره د قتل عمد یو مؤمن په قصدن قتلول د هغې حکم وروسته را روان دی دلته کې د خطاان حکم بیانوي نو چا چې یو مؤمن په خطا سره قتل کو فتحریر رقبة مؤمنة نو آزادول دی په د باندې د مؤمن غلام یو به د مؤمن غلام آزادی دا د الله طرف نه په د باندې هغه کفاره ده ودیت مسلمه او دیت ته سپارلې شوی الی اهله خاندان د وارثانو ته دغه مقتول وارثانو ته دیت ورکول دي دا دیت چې دا سل اوخانی نو سل اوخان با دا دغه مقتول وارثانو ته ورکول کی نو دا سل اوخان چې دا د دې قاتل په پورا قبیله باندې به لازمي کیږي یعنی د دې چې څومره قام قبیله ده هغوی به په شریکه باندې دغه سل اوخان برابري نو دا سل اوخان یو کس که برابري نو یو کس دپاره دا ګرانه هم ده او مشکل ده په پورا عاقله باندې قبیله باندې چې دا تقسیم کړلی شي نو بیا دا اسانه شي که قبیله کې سل کوره نو په یو کور به یو اوښ راشي او که دوه سئ نو په یو کور به نیم اوښ راځي او که د دې نه سیوا نو په دغه حساب سره به په هغو باندې نور هم هسانېږي نو شریعت مبارکه چې څنګه دیت دا په پوره قبیله باندې لازم کړی دی دغه شانتې شریعت که دغه سړی مړ شو نو د ده ترکه به د ده په رشته دارانو باندې تقسیمیږي که دی تاواني شو د ده تاوان به هم په دغه قبیله باندې تقسیمیږي نو که چیرې د شریعت په دې اصولو باندې عمل وکړلی شي نو بیا به د مسلمانانو په بازار کې څوک خیراتي بیا نه موندلی شي یو سړی خیرات غواړي نو معلومه دا شوه چې دی یا پیشور دی او یا دا واقعي مجبوره دی که پیشوري نو د هغې خو بیا څه علاج نشته دی ډېر خیراتیان داسې چې ډېر غټ مالداران او بیا هم خیرات غواړي لیکن که دی مجبوره وي نو د ده پوره خاندان دا د ده ذمهوار دی که د ده نه مال پاتې شي نو خو د ده په رشته دارانو تقسیمولی کېږي نو که دی تاواني شو نو د ده تاوان هم په رشته دارانو تقسیمولی کېږي که دی
مجبور شو نو دغه شان دغه رشتہ داران به راغونډيږي او د پاره بلار راوباسي. دا خو داسې نه ده چې موږ به صرف د خلکو هغه په زخمونو باندې د مالګې دوړولو کار کوو، نور به هغه رشتہ داري صرف د دې نه پاتې دی چې مړ شي او موږ هغه ورسو. دا یوازې دغه نه ده، رشتہ داري دا د دې ټولو خبرو نوم دی. زموږ په مسلمانانو کې د دې رشتہ دارۍ دا خبره دا بالکل ختم شوې ده. مونږ صرف که رشتہ دار واده جو هغې ته ځو چې مړ شي جنازې لیزو. د دې نه علاوه زموږ په مونږ ته وایو هم غم خادي، یعنی چې غم پې راشي جو هغې له به ځو، جنازه به ورله کوو، او که خادي نو ولیمې له به ځو. حالانکې رشتہ داري پالل یوازې غم خادۍ ته نه وایي، دې ټولو خبرو ته هغه رشتہ داري ویلی کېږي. او دغه رشتہ داري دا پوره قبیلې ته شاملي. نو مونږ عرض وکړلو یو سړی خیرات غواړي نو د ده به خامخا پوره قام قبیله هغه قام قبیله که زر زر روپۍ راجمع کړي نو د هغه پې ډېر کار کیدی شي، د هغه دپاره روزګار جوړولی شي، د هغه دپاره مخه ویستی شي. که نن سبا موږ وګورو په دنیا کې یو یهودیان د معیشت په اعتبار سره مضبوط دي او بل قادیانی دا په معیشت کې ډیر زیات مضبوط دي. او دا دواړه د شریعت د دې خاندانی نظام دا د یو بل سره دا مرسته د یو بل هغه معاشي حالات درست کولو دپاره د یو بل سره تعاون کول دا کوي. مونږ خو صرف په فتوا باندې پوهیږو او نور مونږ سره څه پلانینګ نشته دی. نو قادیانی که په پوره پاکستان باندې راج کوي د خپل مضبوط معیشت ته وجه نه کوي، نو که دا مسلمان چې دا د خپل نظام دی چې قادیانی پې عمل کوي او یهودي پې کوي نو دی پې ولې نه کوي؟ خو دلته کې دی په دې خوشحالیږي چې زما کم رشتہ دار به کله د هغه معیشت رارتاو شي او دی په بازار کې خیر غواړي او زه یې ووینم او زما پې سترګې یخې شي. مونږ دې حد ته رسېدلي یو. نو که مونږ داسې وکړو چې زمونږ رشتہ دار دی د خاندان کس د علاقې کس ولې غوځاریږي؟ ولې هغه دونه حد ته ورسي؟ مونږ د هغه سره مرسته ولې نه کوو؟ مونږ د هغه دپاره مخ او لار ولې نه وباسو؟ دغه وجه ده زمونږ حالات چې دي د هغې د وجې کمزوري دي. مونږ صرف په خاندان کې په دې یو خبره پوهیږو چې کم سړی مړ شو او د هغه ډېر جایدادو او مالو دا د هغه په وارثانو تقسیمیږي، خو په دې نه پوهیږو که په یو سړي باندې تاوان راواوښت، یو سړي باندې دیت راغی، دا هم په وارثانو تقسیمیږي. دا یوازې وراثت نه تقسیمیږي، تاوان او دیت دا هم تقسیمیږي. نو فرمایي چې
دیت ته سپارلی شوی وارثانو د دغه مومن مقتول ته الا ان یصدقوا مگر دا چې دوی صدقه کی دغه دیت لرا په معاف کولو سره وارثان وي چې بای مونږ دغه دیت چې دی دا مونږه دی قاتل ته معاف کړی دی نو دا د دغه وارثانو د طرف نه صدقه شوله نو بیا هغو ته معاف شو فإن کان من قوم عدو لکم او کچری دغه مقتول مومن د داسې قوم نه چې هغه قوم ستاسو دشمن دی د دارالحرب دی دیو کافر ملک مقتول له نو دا مقتول خو په خپل باندې مومن دی خو قوم د چې دی هغه کافر دی او حربي کافر دی کافران په دوه قسمه یو ته حربي کافر وای چې دا هغه سره سم معاهده نه بل هغه کافر چې دا هغه سره معاهده شوی د امن او بل هغه کافر چې هغه د مسلمانانو په ملک کې اوسېږي ایت ذمي وای نو فرمایي چې اچری دا مقتول مومن د دې قوم نه چې هغه ستاسو دشمن قوم دی او دا سره سم معاهده نشته دی وهو مؤمن او دغه مقتول چې دی دا کم چې قتل شوی دی دا مومن دی فتحریر رقبه مؤمنه بیا صرف د مومن غلام آزادول دی بیا دیت ورکول نشته دی ځکه چې دغه حربي کافر دی نو دغه ګناه کفاره به صرف په مومن غلام آزادولو سره ورکړلی شي او دغه دیت کده ورکې نو دا خو یو کافر پای سره مضبوطیږي دغه دیت سره خو یو کافر مضبوطیږي نو هغه ته به نه ورکولی کېږي بیا صرف چې دی نو هغه د غلام آزادول دی وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق او کچری دغه قوم داسې قوم استاسو او دغو په منځ کې معاهده ده معاهده پکې راغلې ده فدیة مسلمة إلى أهله نو بیا دیت ورکول دي داسې دیت چې هغه سپارلی شوی دی وارثانو د ده ته وتحریر رقبة مؤمنه او د آزاد غلام او د غلام مومن آزادول دی داسې غلام چې مومن دی هغه آزادول پکې هم دی فرمایي چې دا د د لاسه یو مومن قتل شو نو د لاسه که یو مومن چې هغه غلام دی دا آزاد کړلی شي دا داسې ده لکه یو کس ته ژوند ورکول زندگی ورکول نو فرمایي چې په دې کې به دی دیت هم ورکوي او په دې کې به مومن غلام هم آزادوي فمن لم یجد او کچری نمومی دی غلام نه لکه دې زمانه کې غلامان نشته دی نو فرمایي فصيام شهرین متتابعین
نو بیا 2 میاشتې پرله پسې روجې نیول دي توبة من الله دا د الله د طرف نه یو اسانی ده او دا 2 میاشتې روجې چې دي که د دې په منځ کې دی بیمار شو یا د دې روجو په منځ کې اختر راغی یا هر څه داسې مسله راغله چې په منځ کې پکې د ده نه روجه لاړله نو بیا به د سر نه دغه 2 میاشتې روجې مسلسل بیا نیسي نو فرمایي چې وکان الله علیما حکیما او دی الله تعالی علم والا حکمت والا دا قانون چې کوم جوړ کړلی شو نو دا د الله د علم او د حکمت د تقاضي مطابق جوړ شوی دی چې خلک بیا د اسلحې په استعمال کې بے احتیاطي نه کوي چې بیا د چا د لاسه څوک مسلمان قتل نشي وما کان لمؤمن او ندی مناسب د یو مؤمن د پاره ان یقتل دا چې قتل کی مؤمنا مؤمن لرا الا مگر خطان په خطا سره ومن قتل مؤمنا چا چې قتل کو مؤمن خطان په خطا سره فتحرير رقبه مؤمنه نو آزادول د مؤمن غلام ودیت او دیت مسلمه سپارلې شوی الی اهله خان وارثانو د مقتول ته الا مگر ان يصدقوا دا چې صدقه کی دوی فإن كان نکچری من قوم د داسې قوم نه عدو لکم چې دشمنی دستا سره وهو مؤمن او دغه مقتول خپل مؤمن دی فتحرير رقبه نو آزادول د غلام مؤمنه مؤمن لره وان كان من قوم او کچری دا مقتول د داسې قوم نه بینکم وبینهم میثاق چې ستاسو او داغو په منځ کې معاهده ده فدیة نو دیت ورکول مسلمه سپارلې شوی الی اهله وارثانو ددته وتحرير رقبه مؤمنه او آزادول د مؤمن غلام فمن لم یجد نسوک چې نمومي فصيام شهرين نو 2 میاشتې روجې دي متتابعین پر لپسې توبة من الله اسانی د جانب د الله نه وکان الله او دی الله تعالی علیما حکیما علم او حکمت والا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين پروردگار موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوج را نصیب کړي د مرګ نه مخکې د عمل کولو توفیق راکړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين